د ډونالډ ټرمپ د خزي د مړینې خبر، آیا نوی خزي مړ شوی ده، پخوانی خزي مړ شوی ده، کومه خزي مړ شوی ده؟ درنو لیدونکو ستړي مشي په خیر راغلی. د دا خبر د پوره جزئیاتو لپاره حتما ویډیو وګورئ. د امریکا د متحدو ایالاتونو د مخکینی ولسمشر ډونالډ ټرمپ پخوانی لومړی خزي ایونا ټرمپ د 23 کلونو په عمر مړ شو. خاغلی ټرمپ د پنځشنبه په ورځ جولای په 14 د هغې د مړینې خبر خپور کړ. د رویټرز خبری اژانس د خاغلی ټرمپ له خولې لیکلی دي: زه په خواشینۍ سره ټولو هغوی ته چې ایونا یې خوښېدله او ډېر ورسره مینه لرله خبر ورکوم چې هغه د نیویارک په ښار کې په خپل کور کې وفات شوې ده. خاغلی ټرمپ دا خبره په خپلې ټولنیزې شبکې کې خپور کړی دی. د امریکا د متحدو ایالاتونو د تیرو ټاکنو د نتایجو له اعلان وروسته فیسبوک او ټویټر د خاغلی ټرمپ حسابونه وتړل او هغه د دغو شبکو د اصولو څخه په سرغړونې تورن کړ. خاغلی ټرمپ له هغه وروسته خپل ټولنیزه شبکه پرانستله او اوس هلته فعال دی. ایوانا او ډونالډ ټرمپ په 1992 کې واده وکړ او په 1992 کې سره جلا شول. خاغلی ټرمپ له ایوانا څخه درې اولادونه، ایوانکا، ډونالډ جینیر او ایریک لري. خاغلی ټرمپ ویلی دی چې ایوانا ویاړلی او انګیزه بخون کې ژوند وکړ. تر دې دمه د ایوانا ټرمپ د مړینې علت معلوم نه دی او نه هم د هغې کورنۍ په دې اړه څه ویلي دي. دا هم د ټرمپ د ښځې د مړینې خبر و چې تاسو په دې ویډیو کې ولیده. درنو لیدونکو، که غواړئ زموږ له چینل څخه نور مهم خبرونه هم وګورئ، نو حتما سبسکرایب تڼۍ کېکاږئ. تر بلې ویډیو ښه وخت ولرئ.